السلام علیکم. نن به مونږ د ګریډ 5 د ساينس دویم نمبر لیکچر سٹارټ کوو. دویم نمبر لیکچر چې دا به مونږ د لیوینګ تھنګ د څلورم نمبر ګروپ نه سٹارټ کوو او څلورم نمبر ګروپ زمونږ سره پلانټس دی. پلانټس معنی پودې بوټي. پلانټس آر لیوینګ ارګانیزم. پلانټس چې دا هم ژوندي اجسام دي، جاندار دي. موسٹ آف دی پلانٹس زیادہ تر بوٹی چې دی اکثریت د بوټو کین پریپیر معنی تیار کرنا دیئر اون فوڈ خپل خوراک. زیاد تر بوټي چې دی دوی خپل خوراک په خپله تیارولی شي. دی آر گرین ان کلر. بنیادی طور باندې د بوټو چې کم رنګ دی هغه شین دی، گرین دی. دی هیو روټس، په دوی کې جړلې هم وي. سټیمز، په دوی کې تنه هم وي. لیوز، او په دوی کې پاڼې هم وي. They are found in water and on land. دا په ځمکه باندې هم راهیږي او په اوبو کې دننه هم راهیږي. Most of the plants، زیات تر بوټي are fixed معنی مضبوط انخته. in the soil، په ځمکه کې. څومره چیم بوټي دي دا په ځمکه کې کلک انخته دي. Different groups of plants are herbs, shrubs, trees, aquatic or water dwelling plants. څومره چې هم بوټي دي هغې څلور ګروپونه دي. یو هربز دی، شربز دی، ټریز دی، ایکویټک دی یعنی واټر ډویلینګ پلانټس دي چې کم په اوبو کې راهیږي. هربز هغه بوټي دي چې هغه په سایز کې ورکوټي وي او تنه هم نرمه وي او په اسانۍ سره تنه ماتیږي. شربز هغه بوټي دي چې د هغې سایز هم ورکوټي وي خو تنه یې مضبوطه وي، لکه د ګلاب بوټي چې هغه په اسانۍ سره د هغې تنه نه ماتیږي. دریم نمبر دی ټریز یعنی ونه چې دا په سایز کې هم ډېر زیاتې غټې وي او تنه هم مضبوطه وي. څلورم نمبر دی واټر ډویلینګ پلانټس. واټر ډویلینګ پلانټس هغه بوټي دي چې هغه په اوبو کې راهیږي. اگزامپل آف سم پلانټس آر روز د ګلاب بوټي، مایز د جوارو بوټي، ویټ غنم، ګراسز مالبیری، مینگو ETC وغیرہ. زمونږ سره پنځم نمبر ګروپ دی انیملز وی جانور. all those organism هغه ټول جاندار which cannot prepare معنی تیار کرنا، cannot معنی نہیں، their own food خپل خوراک. هغه ټول جاندار چې هغوی خپل خوراک په خپله نشي تیارولی. and can move from place to place، move معنی حرکت کرنا او د یو ځګي نه بل ځګي ته حرکت کی. are known as animals، هغې ته به مونږ ځناوران وی. ځناوران هغه جاندار دي چې هغوی خپل خوراک په خپله نشي تیارولی او د یو ځګي نه بل ځګي ته حرکت کوي. animals are of different kinds، د ځناورانو مختلف قسمونه دي. different معنی مختلف، kinds معنی قسم. they live almost everywhere، دوی تقریبا په هر ځای کې اوسیږي. on land، په ځمکه باندې هم دوی اوسیږي. in water، په اوبو کې دننه هم اوسیږي. and air، او په هوا کې هم دوی پاتې کیږي. اگزامپل آف انیمل زمونږ سره ټایګر دی، ګوټ دی، بیټ دی، لیزرډ دی، فش دی، سی هارس دی، سنیل دی، هاوس فلائی دی، سکارپین دی، فیرٹ دی، پراگ دی.